السلام علیکم استاذ ورو استاذ هو صدیق اکبر د سب کے ساتھ چینل لا عزت مند تاسو بنن د سب کے ساتھ په شیشه باندې د الفلا شاید دکان وګورئ د کی مختلف شاید بتا سو په دې شیشه باندې وګورئ د الفلا دکان چې کم دی د پوزیټیو روډ باندې وکو دی د جګړه سره نږدې عزت مند دې دکان تر اتلو مقصد زمنګ دا دی چې زمنګ کم ناظرین دی ته پته ولګي چې دې کم قسم شاید دی د نه دو نمبر ایک نمبر شاید پته ولګي نو موږ دې مقصد باندې دکان ته راغلیو دا واحد داسې دکان دی دې هر قسم شاید ملاويږي نو تاسو کو زمونږ دا کوشش ته چې تاسو پته ولګي چې دو نمبر شاید څنګه وي او دې کم قسمونه ډېر زمونږ کم نظرین دي په دې شاید باندې پويږي عام لوکل شاید په دې لوکل بازارونو کې ملاويږي هغه په دې نه پويږي نو ان شاء الله دوی به تاسو ټول طریقه کار کوي نو زمونږ د پروګرام دا مقصد دی چې تاسو د اصلي شاید او دو نمبر شاید پته ولګي نو موږ سره اوسئ جی عزت مند د الفلا دکان چې کم اونر دی هغه موږ سره ولاړ دی نو مسه ته پوښتنه کوم السلام علیکم وعلیکم السلام او روم نوم دې څه دی زما نوم زهیب دی جی او تاسو دکان کوم ځای کې زمونږ دا الفلا هنی ټاور دی زموږ او زه شاپ نوم الفلا هنی دی او دا هدایت آباد چمکنی لګمه کې دغه تقریبا بشار گارڈن د مخامخ دا مارکیټ دی جی دا جیٹی روډ د پاسه جی د دې مارکیټ سره الفلا هانی ټاور دی الفلا هانی ټاور او دا تاسو د مارکیټ په ستمه نوم دی نه مارکیټ تاسو دی دا مارکیټ زموږ دی ماشا الله دا تاسو څه سم وخت شو چې دا کار تاسو تقریبا 20 نه 25 کال شو 20 نه 25 سال ها نو دې کې تاسو څه ایکسپیرینس ایکسپیرینس خو ډیر دی شاید پیژنو لکه او ویل شو دا کم ګل دی او دا کم لکه ذائقه ذائقه نه پته لګی چې کم ګټه شات دی دي کې های ریټ ولا کم شات دی خو های ریټ ولا خو د سوي چې دا بیره شات دی او ټونو نه ګران دی هغه او ایکسپورت کیږي ما کا شات دا شات تاسو کم نه ایکسپورت نه راوړي دا هو پاکستان کې مختلف علاقې کې او د بیره شات کرک ناراضي کرک کې د فارمینګ کیږي او باقی جا بلوسا شو مالټا شو بکر شو دا باقی هم د پنجاب علاقې ناراضي او دا تاسو مال ایکسپورت کوئ دا او جدا بیره شات موږ ایکسپورت کوو کم کم زینو ایکسپورت عرب کنټریز ته ځي سعودي شو دبي شو او مسقط وغیرہ کم دی دا شات ډیمانډ لري تاسو موږ سره د بیره شات ډیمانډ زیات دی ولې چې هغه کې انګریډینټس سیوا دي لکه انسان نشو ما دا پر ضروری دي خصوصیت دی خصوصیت دی ډیر دی او نو دې کې چې اوس تاسو دا مختلف شاید موږ کوته مختلف قسمونه دي دې کې څو قسمه وي تاسو تقریبا د زیوې چې 10 نه 12 قسمه شاتونه دي دې هر شی د خپل مکی کې سي دا هر یو شات لکه هر یو شات خپل ګل دی هر ګل دا او جی دا هر یو ګل خپل شات دي د سیو دا او او د دې چې کم مال چې کم دی دا تاسو لکه مختلف ملکونو ته دا کوي ا دې چې تاسو په هول سیل خرڅوي او جی دا هو هول سیل مارکیټ تاسو چرته ولاړی دا هول سیل مارکیټ دی او دا ایشیا سیکنډ لارجست مارکیټ دی دا زموږ د نظرونو ته دم وي چې دا اوریجنل شات به څنګه پته شاد خو سر جی صرف ذائقے نہ پتہ لگی چکم شاد خوڑلو والا خلق لکا چکم شاد خوری او دا ہر یو گل خپل ذائقہ دلکا اس دا بیر شاد دا بیر ذائقے دا بیر شاد خپل خوند دے دا پلوس شاد خپل خوند دے دس خوند نہ پتہ لگی او چکم جوڑ شوی شاتونا یا چکم باہر ناراضی اکثر ایران ناراضی اگے جوڑی لکا نو اگر ٹیسٹ لیسی لگا اگر ذائقہ نہیں صرف خوا گئی خو ذائقه نه تاسو په خبره هم پوښتنه تاسو خلک دکاندار تاسو په ټیسټ نه پته لګی کنه نو عام کس ته بسنګ پته عام کس نه غوډه سي نه شي پته لګی دي اغه ال پته لګی چې دوان لګه دوان شاتونه یوزي ټیسټ کوي نو بیا کمپیریزن کول شي تاسو ما یو ویډیو کتل هغه کې وای شات چې په وګ کې واچي او دا شات چې په وګ حل شي کنه نو دا دو نمبر شات یو چې کم په وګ کې د نه کینی اوریجنل دا غلط طریقه دا استاد صبح دا باور دی چې لکه اوس
گرم ابو کی چینی زر حل کی گی او یخ ابو کی چینی نہ حل کی گی دس ٹیمپریچر بینڈ ڈپینڈ کئی اس دا شات ہم تاسو روالی کا اوریجنلی کا دو نمبری اگر تاسو یخ ابو کی واچ ہوئی نو آگا نہ حل کی گی ہاں جی دا ہو لگا سائنسی کانسیپٹ دے لگا تاسو بویلی میں سبق کے ملی سائنس دا چے آگے کے دا یخ ابو کی داغ نہ ہلکی گی نہ چینی ہلکی گی نہ شاد ہلکی گی چ نارمل ٹیمپریچر آئے کہ ہلکی گی اس چ گرم ابوئی آئے کہ فوراً ہلشی سنگ جم کاوا کی چینی آ چکا نا وہ زر ہلشی آگا اس در سے یہ خوبو کہ تاسو چینی وا چنا ہلکی گی ٹائم اخلی دا ډیر خلک مو کتلی وی ماچس پتلی کی داغ کی ورته بلکی دا ستل نه جی دا غلط طریقہ دا بس اسے یو خلکو خبر دی دا صحیح طریقہ نہ صرف او صرف ذائقہ بند او گبیام نہ پوی لیبورٹری کی ٹیسٹ کی لیبورٹری کی بڑا ٹیسٹ کی نو ام ولس بڑا څنګه پیژنی بیا هم دې لپاره یو طریقه کا تو سمپل طریقه صرف او صرف ذائقه ده صرف او صرف ذائقه ده مته ستو وی چې کدوان لکه یو دو نمبر او صحیح شات دوان یو زه لکه ټیسټ کی نو بیا کمپیریزن کیږي دسې څه طریقه نشته چې مالوش باندې واچو وې سوزو یا دغه روټه باندې واچو دا دا غلط طریقې دي صرف او صرف ذائقه باندې دا کیږي جی هم لوکل دکانونو کې شات ملاوي کې دي بارګه تاسو ول دا اوریجنل هاو جی بالکل اوریجنل دي خو بعض دغه تقریبا اصل کې زمون خلکو چې کم کانسپټ دی دا شاد جام کې ده چې وی دا شاد جام کې دا دو نمبر دی زه تاسو دا خبره کلیر کم چې پلو سے شاد پلو سر شوا مالٹا شوا نور د سے شاتون دی چې کم پاکستان کې پیداوار دی پکې آغا اگے گل کے فروکٹوز اور سکروز لیول ڈیر زیادتی نزکا دا جام کی گی دا شاد اس دا بیر شاد ہوکے نشتا نو بیر شاد چکم دینو آگا تا سو فریزر کم کے دیکن آگا بنا جام کی گی ولی چے آگے کے فروکٹوز کلکا قدرتی مٹھاس چے ورطا ویل کی گی آگا پکے نشتا نزکا آگا نا جام کی گی اور چکم پلوسا دا او دا بکر دی شفتل دا سوری ملٹا شوا دا جام کیږي ولې چې د ګل کې خوګواله قدرتی طور باندې زیات دي او دا را هني د لکه خپل حالت کې پروسس شوی نه دي دا چې کله پروسس کې او هاي ډیګری سنتیګریډ باندې ګرم کې نو هغه بیا هغه هغه کې چې کوم منرلز او انګریډینټس هغه وسوځي نو هغه د خوراک څخه فائدہ نشته نو د دې لپاره لکه زمون خلکو کې د دې شی اویرنس نشته چې کوم شات جام کیږي دا دو نمبر دي دا زیادہ خبر نشتا ہر یو گل خپل یو خاصیت ہی پلو سے شاد خام خا جام کی ضرور با جام کی دا دی یو پیریڈی جنوری سوری اکتوبر نوال تر جنوری فیبری پورے آگا جام کی گی ولی چا ہوا کی نمی زیادت ہے دا دے کے چکل نمی لاڑشی معمولی گوندن آگا جام کی دل شروشی نو دا سا لکا دا آئیب خبر نا دا دا قدرتی عمل دا دیرہ مننا اجی عزت مند زمان دے رو خبر تا سور رہ دلی یو وڑا گوندی دماغ لو نمون سرو سی بس زہیب بھائی سب نور خبر ہو زمین چکم دن زرین دماغ کم کوشچن ہی دیا تپوس بات کہو نو زہیب بھائی منگ سوال زہیب بھائی منگا وقت کیوں کا تستا سو تپ پنجاب نہ مرگر راگلی واقعی میں شاید بھی اوڑا تھا سو پنجاب نہ گاک راضی بالکل جی پورا پاکستان کسٹمرز راضی اور بل منگ کیش آن ڈیلیوری سروس ہم اور کو آل اوور دا پاکستان نو چکم کسٹمرز ہی آگے منگ تا کانٹیکٹ ہو کی فون ہو کی چیز شاط راؤل بھی آپ منگا گئے تو پارسل کو ہے بھائی جب یہ سمپل بل تپوس دیتا اس نے زیادہ تر پدے موسم کے معشمان سینری خرابی ہوئی یخنی لگا نا جی اگے دوبارہ کم شاید مفید اگے دوبارہ تو بیر شاد بہترین دی بولے جد آگے تاثیر لگ گرم دے نو نن صبح یخنی دا نو موسم یخ دے نو آگے دوبارہ لگا سینے دوبارہ بہترین شاد بیری دی نو زہیب بھائی تاسو مونگ سر اسے دا مختلف شہد لگی دلی پدی خانوں کے دا سسرو کا شہد مختلف شہد دی نو دے بارے کو تاسو مونگ سر لگ خبر کو دا کم شہد دی سرسوں کا شہد شرشم چمونگ ورطا وائیو دا دغا نرازی فیصل آباد نرازی اور دا تاثیر حساب سر یخ دی دا دا اکثر اوڑی کے خلق شربت جوڑی دا مرویزا دا مرویزا ورتوی دام یو بوٹے دے مونگ پختو کی وقت مرویزا ویو اردو کے پدرین سنو ماخلی ہو دام خشات تی ہم پنجاب سائیڈ نرازی دا دیتا کنزل ہوئی تل کا شاید اسپن تل نی دا خشات دی دا روبینیا روبینی دا گلگت نرازی ہونزا نا جی ادا یو فلاوری وائٹ ون فلاوری
عزت من تاسو کته چې دوی دلته د کانو کارو باندې کانی وړي نه نه دا چاکلیټ دی جی چاکلیټ دی دا زمون یو دغه حصہ دا چاکلیټ دی دا چاکلیټ دی او دا دلته جوړی نه دا امپورټډ دی بهر نه راځي جی جی دا ایران نه راځي مختلف گلاب دی یو گل ذائقہ نہ سنگ جے بیر یو گل ذائقہ پلو سو یو گل دی دا مکس فلاورز دی او دا کم یو شہد دی دا برسیم برسیم کا شہد دیتا ہوئی برسیم یو بوٹے دے دا اگا شہد دی دا دا ہر یو سیزن لگا ہر یو ٹائم اخبل یو گل بھی لگا اس دا بے بیر گل تقریباً اکتوبر کی روزی نو آگا ٹائم بیا فارمرز آگا طرف تزی فارمنگ دا پارا نو آل تبیا مچے دا گرنڈا دا گرنڈا یو گلی دا دا اگا شہد دی کلرز ڈیپینڈ کئی ٹائم باندے ٹائم دسے چے دا اس چکل فریش شات روزی دا برسیم شو پلوسا شو شفتل شو آگا چکل فریش روزی آگا دسے کلری چکل دے منل ٹائم تیر شی تقریباً دسے یو کال پورے ٹائم تیر شی نو بیا دا اگا کلر بیا دسے شی دا بلیک شی خو کل شات کلم نہ خرابی گی ملٹے شاہ دم پنجاب سائڈ نہ راضی جی جی دم دا چھوٹی مکھی دا اس کو دا شاد اس جام دی دا چھوٹی مکھی کا جنگلی شاید دا مکس فلاورز تقریباً آلموسٹ دے کے زیادہ تر داغا دے سپیرکی گل دے سپیرکی شاد جو ہم جام کی گئے دیکھیں فرکٹوز لیول ڈیر زیادتی سچی پتہ یہ شاید کہ ٹیمپریچر ضرورت سنا سو ٹیمپریچر من پتہ نہ اس ٹیمپریچر روم ٹیمپریچر کے خودے سے مطلب گرمی دے نہ ہو جی بل اس کو اس دغم بس تم اجوائن اجوائن دا اس پر کے جمع کرتا ہوا جی جی دا دا غی شاید دا یغی شاید دا او دا لاچی دا دغه شاد دی لاچی شاد مونږ ورته وای دا غ لاچی نه کاوه کې اچو دا غ سفیدې ولا لاچی دا سفیدې ولا دا شفتل شفتل دا دم شفتل شوتل چمنګ ورته وایو دا شوتل دا شوتل شاتی دا داغه شوتل گل کی نه نه شوتل شوتل شاتی دا لکه شوتل گل نه غسل شوی فواید همدا دي شات خو قران کې ذکر راغلی دی شفا د پاره دی او جی بالکل پلوسا پلوسا دا اوس یو گل پلوسا دا لکه دا اوس سپریٹ گل دے صرف پلوسا دا او دا راضی ممن علاقو نا ممن سائڈ نا او یو جگم دن پلوسا خو آلموسٹ پورا پاکستان نہیں کی تو خو ہر یو علاقے خپل یو ذائقہ دا او زیادہ ممن دا راضی دام خا ذائقہ دا او بیا دینا علاوہ یو گل پلوسا دغه نم راضی کشمیر نم راضی اغم خو پلوسا دا او دا پلوسا چې کم تاسو ګورې دا دام پنجاب نه راضی خو دا مکس فلاورز دی مکس مطلب دا چې بکر بوټي و سره مکس دی نو د دې ذائقه کې لګونې فرق دی د دې دوه چې ټیسټ وکړم دا به تاسو ته کمپیریزن پته لګي باہر ملک نہ ہو منگ تو دمرہ نہ راضی دی جن ایکسپورٹ کی گئی زیادہ تر اور یہ دو آئٹم راضی کل تستخیم تاسو ته زمونږ د رو شهید هاي مختلف شهید ورته خي او ډېر زبردست شهید دي السلام علیکم علي خي ها دا تاسو وګوره دا شاد دي دا شاد ایران راځي دا ایران نه مونږ امپورټ کو د سې د ویک سره راځي دا دام دغه شاید جی دا ہاف کے جی پیکنگ نہ دا خو سجی دے دے خپل فارمنگ کی گی دے دے دا چکل دا ہائف ڈگ شی نو ام دغه سان ڈبی کے واچے ایکسپورٹ کیا گئی دا دا شات گبین جب تاسو نوم باور دلی سوات علاقہ گبین جب دا دا غزی ناراضی او دا سپیر کی شات دی زنگلی سپیر کے ورته ویل کی دا ټولم دا یو شید دی دا چې کم تاسو ګوري کلرز کی خو فرق راځي ولې چې دا خو ارګانیک دی لکه خپل حالت کی دا سب پلانټ باندې نه جوړی کی چې لکه سیم ایز اٹ از یو شی راشي دا ټول یو شید دا سپیر کے دا ویل کی زنگلی سپیر کے دا پلوسا دا ٹولا دا پلوسا شاید پلوسا پیداوار پاکستان گٹے زیادتے ہاں جی وہ باقی دس باہر ملکی شاید نہیں شاید باہر ملک والا دس نہیں گی ہاں بس دم دا شاید عزت من کو تاسو دا زہیب بھائی خبر والے ڈے خوگی خبر اکری
او تاسو د هغه مختلف شهر د کوالټي مو کته مختلف چې کوم د قسمونه د هم تاسو کتل او د دې کوم فائدې هم تاسو زه به ویری او چې کوم د دو نمبر شاد او یک نمبر شاد کوم معلومات او هغه تاسو زه به در کړم نو عزت پند د دې دکان په جټی روډ باندې وکړو د جګړه سره نو تاسو د دې دکان ته ضرور وزټ وکړئ جی عزت مند و موسیٰ قاسمی صاحب ناستے تھے شہر چکم پکے ال پاکستان کی چکم نہ دے ندی مشر دے ندی نہ وں سے تو پوچھنے کو بتا سو خپل انٹرو در کی محمد سے تو پوچھنے کو السلام علیکم سر وعلیکم السلام ڈیرہ مانا رورا زمان نم نعیم قاسمی دے آل پاکستان بی کیپر اینڈ ہنی ڈیلر اسوسیشن صدر ہم اور چیمبر آف کامرس کی ہنی کمیٹی چیئرمین ہے منگ ساسو مانا کو چتا سو پشات وادی سرا دې باندې پیکج کوي یا زموږ آواز چې دی تاسو صاحب اقتدار خلکو ته رسوئ جی تاسو حکومت نه سمه تیلی دی شاید بارہ کې دی کې سداشته دی کې داسې دی چې موږ خټو نه مخکې د وزیر اعظم پاکستان مشکور یو او شکریا ادا کوو چې موږ بار فورم باندې دا آواز اچولو چې شاتو پیداواری بوټی هنی پیداواری بوټی دی ولګی نو هغه سره به ملک سره مبادلہ راځي ملک کے روزگار کے با اضافہ کیے گی ایکسپورٹ کے با اضافہ کیے گی اور ملک با مخ پر وړاندې هنی اواری سره ځي نو وزیر اعظم سے پیر روزو کہ وزیر اعظم اوس کے پروگرام کړو مونږ ته دعوت را کړو مونږ تلو مونږ دغه شکریہ ادا کوو ورسره دا درخواست هم کوو وزیر اعظم صاحب ته چې جناب وزیر اعظم صاحب بے دریغه د بیری او د پرو سے کٹائی شروع ده هنی پیداواری بوټو کٹائی باندې پابندیو لگاو مونږ نوې بوټی کرو یو تو هم کرو آب لوئی گی دو سرو پنجہ کالا کیو بیا باغا بھیر گل نسی ہو بھیر گل نہ بچے دے مچھئی سی ہو شات روڑی دا موجودہ کٹائی باندھ نور بوٹی کرل ڈیر خبر ہے بوٹی وہ کری دے کہ بھائی وہ انقلابی اقدام دے اور اس موجودہ کٹائی باندھ چی بہتریا کا کٹائی کے پی کے پنجاب وال پاکستان کے دا پڑوس خصوصاً اور دا بیر شروع دا دے باندھے فوری طور باندھے پابندی لولا گئی اور دویم زموں دا دے چی مچو آوالے سرا زموں کو زاد دا اس مطلب ہے چی فروری شروع شو اور مارچ کے چھ دین زموں مچھئی فروری اینڈ اور مارچ کے چھ منگ کشمیر میرپور ڈویژن تزو پنجاب مختلف اضلاع تزو نواغ کے منگ دا پڑوس شاعت اور نور اقسام و بےکھڑ پروسا مانٹا دا شات و باسو شوتلا کنئی نو دے کہ منہ گزارے جا کوئی جی میر پور ڈویژن کی میر پور ڈویژن آزاد کشمیر کی منہ تو ڈیرا زیادہ مسئلے الدا چدے نو انتظامیہ منگ سا تعاون نہ کئی بی کی پران غریبان تنگئی پولیس ہم تنگئی اور خلق ہم تنگئی منہ لال شو چیف سیکرٹری تھا وزیر اعظم تھا اے جے کے وزیر اعظم تھا دئی سر ملو شو وقتی ریلیف را کی نو وزیر اعظم صاحب تزم و خاص دے چاغا فوری طور باندھی ایکشن والی چیف سیکرٹری تھا دی ہوئی چاغا یہ حکم نامہ انتظامی حکم جاری کی جی میوچو والا کم داغا تراضی باقاعدہ دئی بخبل تھانہ کے مقامی تھانہ کے اندراج گئی اندراج نہ پاس دیا خلق چرے نہ تنگئی اور دین علاوہ روز زموں دا کے پی کے چونکہ وزیر اعظم سے الدا ہنی ٹری پروگرام چ کل افتتاح کولا آ کے ماغی گزارش کرو وزیر اعظم صاحب تم گزارش کرو نور خلق و تم وزیر اعظم سے ویلو چ شاہ فرمان صاحب زموں چ گورنر خیبر پختونخوا دے دا چونکہ دا پیخبر دے دا بیڑ ویر دا علاقے دے اور لوکل دے دے تپتا دا جدا بیرے والے سر کم کم مسائل دی یا داغ دی نو دے علاقے لا ضلع نوشہرہ ضلع پشاور کے ایف آر پشاور اور ضلع کرک ضلع کواٹ ضلع ڈی خان ضلع کی مروت دا علاقے اغب علاقے دی چدی انٹرنیشنل لیول باندھے دے بیرے شاتوں کے خپل نم لگی نو چدے علاقوں لم ترجیح ور کی چدے علاقوں کے دے بیری بوٹی عہدہ ادا کی اور مونگ چدے نو ایز ایسوسیشن مونگ دے چدے آن بورڈ والی دے کے چی مونگ ورتن نشاندہی ہو کم علاقوں کے کرل وغیرہ دے سے صورت حال دے اور تو سب پتہ ہے ترنا فارم انٹرنیشنل ہنی مارکیٹ چ دے دا تا پاکستان ٹول نغٹا منڈائی دا دے کے دھیرے ذرا دکانوں نے دی 2500 to 3000 دکانوں نے دی اور دا پورا انٹرنیشنل جے کم کمیونٹی دا مثلاً زموں خلیجی ممالک سونا دی دا ایکسپورٹ ضرورت تم ترنا فارم ہنی مارکیٹ پورا کئی اور دل تا ملٹی نیشنل کمپنیاں دی دئی ضرورت تم چرے ترنا فارم
مارکیټ پورا کوي نو زمو خواش زده چې حکومت دې ته فوکس ورکړي مونږ ځان وړ والی دې سره به مونږ خپل موچو والا زمو ته موچو والا بی کیپرز 20000 بی کیپرز مونږ سره تر نافارم سره ریلیټډ دي مونږ سره روزګار کوي نو مونږ هغه ته ویلې دي چې تاسو کم ځای ته کم علاقې ته ځای هغه علاقې کې مقامی خلک خصوصا پڑھ لکھا نوجوان دوی که تاسو نه ٹریننگ والی دی لپ عمدہ سے ٹریننگ ورکوئی اپنی مدد آپ تہ دئی ٹریننگ ورکئی دا خلق دے کاروبار تو ابلئی آگے پوئے کئی پدے ٹیکنیک باندھے پوئے کئی نو ان شاء اللہ دا چ دے دموں پورا پاکستان کو فارمون رمان دی زیبا اور دا بیری سیزن کم زی نو زموں دا دا مفت دا غدی دا 20000 کم فارمران دی زموں دا بلا کہ 20000 جی انہوں کے چی یو شاہ تو لذی ماٹے لذی پلو سے لذی شیوے لذی بیکھر لذی کشمیر تذی نو 20000 جی انہوں کے بدئی 20000 خلقوں نے ٹریننگ ورکئی نو ایسوسیشن تو حکومت نو سونا غټه فائدہ ده نو دیکھ مونږ وایو چې دا مونږ خو تاسو نه نور دا غنه غواړو پیسې د نه غواړو مونږ صرف وایو چې دا کم پروګرام تاسو شروع کړئ دا زمینی حقایقو مطابق دا بوټی وکړئ او زړه بوټو کټای باندې پابندی ولګوي سر جی سمپل ته پوزنه کوم دا زم دا کم چې شاید دیدا بار ملکون ته ایکسپورټ کیږي دی کی چیز اسې چې دا بیر شات چې دا زیاتر ایکسپورټ کیږي حکومت دې کې څه فائدہ وای حکومت اول نظر مبادلہ چې راضی دا حکومت ته راضی کنه زر مبادلہ چې پاکستان ته راضی حکومت ته فائدہ دا ملک ته فائدہ دا او قوم ته فائدہ دا نو دی کې دا سې چې تقریبا 500 نه 700 کنټینر د بیر شات مونگ چه ده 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 اکسپورٹ کی گی اوز ده کوئی نیٹی بیس رسوم اکسپورٹ کی گی ده یو ده غیر بیر یو کانٹینر کی 20000 18-20000 کی جی بی او ده چه اکسپورٹ کی گی نو ده زر مبادلہ پاکستان تر آجی نو ملک تا زر مبادلہ روڑا تو مال ده ده خو مخ کے بزای که دل ده 79-80 کی چکلا افغان انقلاب رالو نو ترناب انٹو مالوی سیکشن کے او این ای آر سی والا پتاون باندے دل تا چه ده مون خلقو لسه افغانا پاکستان اور ٹریننگ میں لو شو اگین روز تو نہیں ماشاء اللہ چیزیں دا یہ پورا انڈسٹری دا یہ گھٹ مطلب خلق بیس 15-20 لاکھ خلق چاہیے دا پر روزگار دے دے کار سرا پیٹو والا پر روزگار دے دکاندار پر روزگار دے ٹرانسپورٹ والا روزگار دے وہ پورا پاکستان کے چکم زے کہ منہ اونچے اڑو کری خلق آ لوکل خلق ٹریننگ فی ملاوے گی اور پر روزگار باندھے سر چاہیے آگے روزگار کے میں اضافہ کیے گی جی